هلا ابو همام يا راشد، راشد كيف الحال؟ عيد مبروك انت، عيد مبروك مبروك، كيف الحال؟ كويس مية مية والله، باكستان مية مية، كل شيء غالي. هذا حكومة ما كويس، هذا حكومة خربتي أجيان حكومة والله، بس راشد مشكلة كثيرة. هذا حكومة خربت، كل شيء غالي، كل شيء غالي. برضو هذا جوال جاي من برا، جوال في سكر ما في مبدو، ثلاثة جوال أنا سكر والله، مشكلة كثيرة هذا مشكلة. على شان هذا، وعليكم شان السلام، وعليكم سلام بودا، سلام بودا شان هذا ما كان خطا. على شان هذا شان هذا سلام عليكم، السلام دي كده دي شفا تحت او شان سلام تو مرغرو زما زما دا ترجمان خدای پاک ته تخت او شر مول دی کله او پاک دی کله بل کو غیا کمنٹ ګوره کړي دی کمنٹ څه شی دی لندن نه راغلی سبا کوي ډیر ښه ډیر ښه اشرف ډیر مننه اشرف صحیح کمنٹ ولا خپل پټ پټ راوږي وړلی دی کنه دی ولي خوندي علي راشد راشد دا میا میا ولا نوس نوس په بایدا کنه موبایل رمضان کله هم سه ولا زوم ما هم سه ولکن علي بابا علي بابا ها نو نه نه د استاذو مارګر لندن کې سبق ویل دی بارکم سو د زما د ترجمانو په لندن کې سبق ویل دی او د دې کم دې نو بیا د میټریک ته پر هغه پټه ته دا ما میټریک دا دار ته و چې دا میټریک مخکې دې کړو چې نو دا پړنه دا پړسم دې پړنه ته و چې دا کتاب اوسه کوي نو مخ کے لسم بیا دو لسم دے لسم دو لسم بیا لسم تے سوی پتا رکھے او لا چنا زمون تے جو کو مے دے دنا لای وان دے الحمدللہ راشد پنج ترجمان ور سره نه ته په یو شو کې واخ کړه سپا سپا علیکم السلام علیکم السلام سپا علیکم السلام او جی هډی دی خولی وته دی اخیرا کې خو خلک ځان بسې لوړ راغست وی یا دی او یا سین او شړاک او خوا دا غیر نو جی دی دی خو دی دی لګی دا غوي خطر د ګوټي سخت وی خو خو وی دا پاک را خامو کو درو په دې په سالین نه کړه او زمونه تاسو کې مسلمان تما کوه چاري ګلی تم تم اقبال دی بلی جی وی کرتا ہے اور پرات پس بک کرتا ہے نو بس اس دے شیر سوال کوے چھ تے اس واسی رو جا تیرا چن پمارال دے کوے یار او دارا تو اش پاڑ سب تے تو تے انگلش کی تو اے کنتا لندن دے اکسفورڈ یونیورسٹی کے سبق وی لے دے اکسفورڈ یونیورسٹی کے اکسفورڈ یونیورسٹی کے سبق وی لے تا تم ما تم ما ترجمان دے خدا پتہ تو شرمو دے پاس دے ہمے دے پار بیا دغا تا راگے گنتے تم بڑے تا نوہی چر شکی شکی کے بارا کالج جو دے پال تے ناس لندن دا آکسفورڈ یونیورسٹی تم تلیو لندن کے دادا تعلیم دا پارا دے لاڑو وہ رفتار دے جو نو مرگرو زمو بجے کم دے ہوں گا تم دے پوٹا کر دے ہو منگو آئی جو دا پوٹا کر دے ہو او کتاو سی ڈکل بھی گل رو لے گل داگی ڈکل بھی آگی دے ترجمان میرا ہو سی دی بچے ہو جو آگی نو میں درم جہاں بھائی اللہ خسا تھا او روزے کچا پڑھ دی ہو کچا نہیں پڑھ رہی ہو کچا نہیں بولی ہو کچار تکڑی بس ڈٹور داختر مبارک تھا اور زمین کے طرف آ ڈٹور داختر مبارکی ہو نو کچا مدد دادے پکڑتے پانے روزے پڑھ لے کرتا ہے کدا نو داغیم داختر مبارکی بس ویلے کرتا ہے پوش بھی ټول ناس مېلمانه ما سره د پرتې د میاګان ناستې دار جدې مشران دي او دې اوس راغلي وو دې چې کمپټین دي پینځک پکې ته دې په بارې پغار ہے ته کې چې وی پغار دفتر کې په پوه جو تر اجو ها علي کرا دې په چکن دې په خپل ځان باندې راوځي چې مرګرو ډېر څه ترجمان دي دا او دا شو کیا لچا دې دیو کے کان مت ہو گئے کنا دا کٹی دا کو لے کلا سے بولا نو ترجمان میرا اوس تے دے دل تاں ترجمان دے او بالکل تاں ترجمان دے دما تے وچ ما بلن دن تم چا بک دے ما پ جاپان کیم وی دے او بیا دا لا تعلیم دے بارے تاں پٹے گاڑے تے جاڑا با نو بیا جی کمپیا نو
او نور ما ته پته راځي دا کله دی کمنټ دی اځه کمنټ باندې دی ما په نظر کمنټ باندې اځه دی یو سړي نه نه سیکري دا وای ایوان کنه نو زه خو په واچینګ باندې پوهېږم چې دا واچینګ دا ته هیر کته شته باجا کوو کنه دا بار څنګه خبره نه ده دا واچینګ مونږ ته نو دا اختر مبارکي زموږ طرف نه د ټول مبارک شه اختر شانواز خبر شانواز کی زندگی کی روپئے روجے ہو کے چاپ پٹا پٹا پانی پڑھ دیکھے اور لگا گانا بچے پٹا پٹا جی پاٹے اوپس کے دیکھا یا بل دے جمع کے اور دس کے اوپس کے دیکھا ہے کہنا پٹا پٹا پانی نو مطلب دار علاقے اختر مبارک شاہ او مولان صاحب بار ہو بھائی جیسے کام نہیں خطر بھی انگنے بھو گو کی بھونا بندے ٹولی بھو گو روانو مازیگر نے وریاد راگلی دا جم جا کڑ لاغلی دے بارانو یا راغلی یا نگر راغلی خود اگا وریاد دا سی گور وریاد راغلی دا پا دی گور وریاد کے دی مولانو بامبرانو دا سکومی دی دی دا کدا نو سخبر ما جی دی کم دا خطلی والا کراش دا ہوئے دا شیشی نئی مڈے رمانے نا نئی مڈے رمانے نا واشنگ تراغ لیتا حماد خان استاد علی مبارک سو کوئی حماد خان ہوئی بھائی سروا بچے آپ کا کرنا